بسم اللہ الرحمن الرحیم سلامونه ملګرو نیک هیله احترامات مې ومنه سید الله شان ما او تاسو سره د شان سټوډیو په شیشه باندې مخاطب یم نن را سره په پروګرام کې لوکمان خاکسار ناشته کوي ډیر مننه کوم چې مونږ له خپل قیمتي وخرا کو لوکمان خاکسار ته په خپل پروګرام کې هرکلی ویم ایو جهان مننه کوم ډیر زیاته مننه سید الله شان بھائی نو لوکمان خاکسار سے بو دو شان سٹوڈیو مینوال پہ انتظار باندھ دی کدی ترے دا سے غزل نظم تازہ غن تا اڑوان دے کنو ډیر مننه بم کوم ډیر زیات مننه کوم اسد الله شان بھائی استاسو استاسو د کتونکو او د شان سٹوڈیو د کتونکو د پاره د غد اختر نظم ندا بو ته وې ارشاد په پختنه منی رټوله ته ډالی چی ولې بنلرم هزار هزار گلی اختر ولی به نلرم هزار هزار گلی اختره نه می سپلیشت او نلرم جامع اختره د خپل شهید بچی تصویر ته چې په کور کې جاړي د خپل شهید بچی تصویر ته چې په کور کې جاړي خوشاله سکوي دامین دی پښتني اختره او مننه په دې وطن په دې کوسه او کلی ولی راځي په دې وطن په دې کوسه او کلی ولی راځي او رتنه د یتیم بچی سلګی اختره او مننه مونږ د لاشونو جنازو نه لا اوزګار نه یو مونږ د لاشونو جنازو نه لا اوزګار نه یو مونږ سکو دا رنگینې او دا تماشه اختره او مننه برباد برباد پر خر پر هر یم حلال خلال یم برباد برباد پر خر پر هر یم حلال خلال یم تم لا نور اک دی مری باندې چړی اختره مننه او برباد برباد پر خر حلال خلال یم تم لا نور دی مرے باندھی چڑے اختره او بلوی شمع د شہید لالی په قبر باندھی بلوی شمع د شہید لالی په قبر باندھی یو پختنه جاڑی د قبر په حزی اختره او مننه او مونږ په بارودو او بمونو الوتل خلق مونږ په بارودو او بمونو الوتل خلق راټولو خپل لاسونه خپل خپې اختره مونږ په بارودو او بمونو الوتل خلک راټولو خپل لاسونه او خپل خپې اختره او خپه پی نشي خو رښتیا لوکمان خاکسار وایم خپه پی نشي خو رښتیا لوکمان خاکسار وایم قسم په خدای ډېرې بې خوند او بې مزې اختره او ولې به نه لرم خزار خزار گلی اختره ډېره زیاته مننه سید الله شان بھائی دا و لوکمان خاکسار چې تاسو سره خپل د اختر تازه کلام روان دیکھو ډیره مننه کوم مینوالو دربلی ویډیو پورې اجازت غواړم د لوی الله پامان.